لبوسی ورسته می دا سوال ذهن ته ولی راشی ستا په بدن کې د انګورو ذائقه ولې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو او اوریدونکو، زه یم ډاکټر عربستان مومند، د کیمرامین اسدالله هجران سره ستاسو په خدمت کې حاضر. پروګرام نوم دی بله ډیوه، میلمه درسا غزل مومند. نو وخت ډیر شارټ دی، خبرې به ډیرې نه کوو، نو د دوی یو کلام نه مورو. نو انشاءالله لذی ستاسو به خوښ شي او دوی سره آرام کرام کوو. نو غزل مومند صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکات. د ټول نه مخکې ستاسو زیاته شکریا، تاسو زما خو له رالی ډیر محترم شي، آباد اوسې، عزتمن اوسې، الله دې زندگی درکړي. نو موږ ته به نن خیر اساسا وروي او تعلیم په دې وجه کوو چې تیاره ده کنه. نو تاسو به موږ ته خیر اساسا وروي. بس زه به دایم چې نور به حایل په خبرو نه جوړیږم، کلام درته وروم چې څنګل واړه مننه اود کېږم. څنګه لواړه و مننه اود کېږم، زه په خپل فرهر دننه اود کېږم. ډیر ښه. لبوسې ورسته مجروحه کیفیته، آی لبوسې ورسته مجروحه کیفیته، لږ مې پرې د ازار منه اود کېږم. آی های ډیر ډیر ښه. لبوسې ورسته مجروحه کیفیته، لږ مې پرې د ازار منه اود کېږم. باچا خان دا دیرینه غږ راوکه، باچا خان دا دیرینه غږ راوکه چې څوک ونه کړی چاودنه اود کېږم. آی های ډیر ډیر مننه. باچا خان دا دیرینه غږ راوکه، که څوک ونه کړی چاودنه اود کېږم. هر سحر په یوه تازه حادثه پاڅم، هر شپه په یوه غندنه اود کېږم. ډیر اعلی ډیر اعلی. او شیر دی چې د اویاو مقدس حورو خدایا، د اویاو مقدس حورو خدایا، زه د یو مخرمانجنه اود کېږم. آی های آی های ډیر اعلی مننه. د اویاو مقدس حورو خدایا، زه د یو مخ ارمانجنه اود کېږم. که غزل مې د هوا کیفیت خپل کړ، بیا به خود د چا په زنه اود کېږم. ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر. نور یو څو شعر دی را سره ارشاد، چې مخکې د دې نه چې غزل درته ویم، د یو بل غزل نه دوه درې شعر درته ویم ارشاد، چې په یو نظر ولی د خپلو مزاجو پیژنم، په یو نظر ولی د خپلو مزاجو پیژنم، زما په ځینې ځینې باب کې تجربه ولی ده. او شعر دی چې ویلی، ستا دا یوه خپه په لسټکي ولی ده. ویلی ستا دا یوه خپه په لسټکي ولی ده، ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولی ده. مننه. ویل یې ستا دا یو وخت په پلسټیکي ولی ده، ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولی ده. او لبوسې ورسته مې دا سوال ذهن ته ولی راشي، لبوسې ورسته مې دا سوال ذهن ته ولی راشي، ستا په بدن کې د انګورو ذائقه ولی ده. ډیر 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 اعلی. لبوسې ورسته مې دا سوال ذهن ته ولی راشي، ستا په بدن کې د انګورو ذائقه ولی ده. ډیر اعلی. او که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایم، غزله یاره، نو بیا تا سره مې شپه ولی ده. که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایم، غزله یاره، نو بیا تا سره مې شپه ولی ده. یو غزل درته ویم زه ویم چې ناوخته دی، دا به خیری شي، بیا به پروګرام وکړو، بیا به د خیره د پروګرام بیا به راځو، بیا به راځو انشاءالله. چې لاسونه یې په مخ تمامه شپه راتېروم، لاسونه یې په مخ تمامه شپه راتېروم، ایمانه نن دي بیا په یوه فتنه راتېروم. ډېر ښکلی بهترین. دې ښار کې عیاشي کېږي د مینې په نامه، دی خار کې عیاشي کېږي د مینې په نامه، په دې لاره چې زه مډیوه مړه راتېروم. او یو شعر دی پکې چې څادر یې په وجود راغوړوم وخت په وخت،
څادرې په وجود را غوړوم او وخت په وخت یو خپل ځان سره لکه وسله را تیرو ډیر بهترین مننه څادرې په وجود را غوړوم او وخت په وخت یو خپل ځان سره لکه وسله را تیروم و دې خوشبو به دې بیا ټوله ټوله ورځ محسوسوم خوشبو به دې بیا ټوله ټوله ورځ محسوسوم یو تار دې د زلپانو په شمله را تیرو ډیر ډیر مننه خوشبو به دې بیا ټوله ټوله ورځ محسوسوم یو تار دې د زلپانو په شمله را تیروم دا څوخ کې مشکنې به بادار ته ورلېږم دا څوخ کې مشکنې به بادار ته ورلېږم غزل یو څو کرخې په شیشه را تیروم یو دوه بیته به درته نور ویم چې څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړوم څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړوم که د مخ قوتې دې راکړې نو تسپې تې جوړوم د مکتب استاذه واوره موسیقاره تا ته وایم خپل بچي به راولمه فرښتې تې جوړوم د مکتب استاذه واوره موسیقاره تا ته وایم خپل بچي به راولمه فرښتې تې جوړوم او مقتده پکې اخیری چې هلو ته غزل مومند یې ستا بچي زما سره دي هلو ته غزل مومند یې دا کوم احساس ما ځای کړی باید تاسو پوهېږم تاسو هغه احساس واخلئ پوهېږم مننه به یې اورېدونکي دې هم واخلي هلو ته غزل مومند یې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې تې جوړوم ډېر مننه هلو ته غزل مومند یې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې تې جوړوم مننه جی ډېره مننه شکریه عزتمن شي آباد اوسې دا و زموږ یو کوشش او وخت ډېر شارټ دی ولې موږ ښه موږ چې ښایسته پروګرام به ورڅه کوو انشاءالله دا به ستاسو ټول نه ډېر خوښېږي او ناوخته دی ډېر زیات ناوخته دی تقریبا شپږ بجې دي د ماښام نو په دې زمن ستاسو نه اجازت غواړم زه یم ډاکټر عربستان مومند د کیمرامین اسدالله هجران سره زله مومند کوزګنداو بلډي وه د الله په امان اندامندام غگی گما درزم لکا چمبا دخپل پر حدو نخلی وهم لکا چمبا